ډیسیژن څنګه په خپل ځای نه ټول ودرې برابر نه کړې باندې او ټاس ته ګټلې ده قبل خیرې روان بیټینګ بالینګ ماشاءالله ټاس هم وګټل دا د الله په ګلو رحم او به مدا چې د کی ټیم دی او دا هم ماشاءالله برابر ټیم دی او موږ خپل ان شاء الله کوشش کوي چې موږ دا ټارګټ شګر کړو او اسه به تاسو چینج کړئ کا سیم سکواډ چې دا نه مخته کې مو هکې تو وکړو چینج خو سر مو سره دا خپل کلی ولا کې ملوډین هغه کې چینج کړل دا خپل کلی ولا کې سر نور هغه کې رمنو نو جان به ټاس به شو دی لکه څومره ټاس چې به وي کول باندې څو راځه پریشانی ټینشن خو نشته او تو څه سکواډ ټین کړي کا دانه مخته یو واره مشه ترغلې کا مغاس پړل سکواډ چینج کړي محسوس ته څه کوشش نه تو حق جوړي مهرباني نه بای نور جان بای تو سي سره کوم ګلرون دي وا مو خپل کته کلاسیک ګلرون دي یو اجمل نوم یو سید انور اغه منو ډیپند دا کا تو سره نور دین له واخه ګلرون ټیم کې شته نشتا واکه سوشه تاسو او نامي سي دی او میرا باندې شپل تو خپل زیات ډیپند په بالینګ دا کا په بیټینګ شو باندې ډیر بس په بیټینګ او ټاس ته هار کړي څه پرېشر کنه شو سیار مو ته بوم بوم وزیر توري غونډه ولا زو ټارګټ رونه کیدا پرېشر کنه شو نه ایت څه پرېشر حیات بھائی ډیر مننه نن جان سی دا سور گیم نه ټارګټ څنګه ځان انده ځان خپل بلیرونه باندې کړی دی نو خپل پلیر باندې هغه نه چې کوم څه هم 10 اور کې 130 125 انسان دا پرېټ او شوبا دا زو ته دی موته په دې کې خبره ده ماشاءالله موږ لا بیت لا شمه مضبوطه او بالینګ ماشاءالله بزرا ډیره مننه ته ډیره ډیره مننه ته